السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دغه سرک نه خاطر دلونو ووم لیدو چې خپل هوټل دی خپل خپل چترې په لګیدلې دي نظام ډیر زیات وخت شو ما راشه تاسو سره به هم شریک کو د دې خواته بیا وګورو یو پمته او دا پم چې دی بالکل د باغ وحش او د پارک شهر لکه سیټی پارک په مینس کې دی دا ډیر مشهور دی هر سړی پیژني نو دلته مخامخ موږ ته یو مسجد هم ښکاري چې هغه هم داسې ښکاري د دې مربوط کیږي ډیر مزیدار مسجد دی نو ورځو نږدې نه ګورو چې دا مسجد څنګه دی نو دا تاسو وګورئ دا مسجد دی دا څومره ښکلی دی په دویم چت باندې خلک لمونځ کوي او لاندې ورسره مې یو وړوکی شته خواته ورسره دا که ګورئ دا کارواش د ګاډو انځلو ځای ورسره هم دی دا په ډیر یو ښکلی موقعیت باندې مزیدار ځای کې جوړ شوی دی نو بس دا وګوره د دې لاندې یو دا مسجد څومره ښکلی جوړ کړی دی نو دا مې هم تاسو ته وښوم زما مخې ته چې ښه ځای راځي زه به تاسو ته خیر کوشش مې دی چې تاسو ته وښیم دې خو وګوره پارک او هغه سر ته اخر ته هوټل دا دغه پارک نه سوري د تیلو پمپ